او دا جی مونږ یو په نیموګرام سټوپا کې دا نیموګرام سټوپا چې کوم دی نو دا د فرسٹ سینچری او د تھرڈ سینچری ہسٹری لري او دا د کوشن چې کومه ډاینسٹی و دا غیر سره تعلق ساتي په دې کې درې مین آرکیالوجیکل سټوپاز دي یو ته ویل کېږي بودھا بودھیزم والا بل ته ویل کېږي دھرما او بل ته ویل کېږي سانگا نو دا درې سټوپاز په دې کې موجود دي په دې ځای کې دا د 1966 په ڈسکوری کې ڈسکور شوی او په 1967 او 68 کې بیا د کمپلیٹلی چې کوم دی نو د خلکو دپاره اوپن شوی وو نو دا ډېر ښایسته ځای دی د شموزو نه ودم لاره ده د ریزبنډ نه ودم لاره راکوز شوی ده انتہائی او زبردست پاک دی یو ځل ورته راتلل پکار دی لیدی شي داسې دا مین سټوپا ده یوه دا ده دا سانگا سټوپا ده یوه دا مین سټوپا ده دا بودھا چې کوم ډاکټر آئینو دا د هغې سره تعلق ساتي او بیا ورپسې چې کوم دی نو اخوا یو بله ده هغې ته ویل کېږي دھرما دھرما چې کوم ده هغه ده لاندې چې کوم زګونه دي دا د بودھسټو چې کوم مونګ سي د هغو د پرستش او د عبادت ځای دی تاسو لیدی شي دا کچ کچ ډېر په ښایسته ویلي کې دي هغه منامخ چې کوم دی نو دا بڼ ته لاره تللې ده زما په بیک باندې شموزئ دا د بریکوټ نه په 22 کیلومیټر باندې او د سیدو شریف نه غالباً په 45 کیلومیټر ویسټ باندې دا پروت دی او ډېر ښکلی سایټ دی چې کله هم راځئ نو دلته کې د یوې خبرې خیال ساتئ دغه کمره چې دی دې خوا ته سپي ډېر زیات دي دوه غټ غټ سپي دي سړي پسې منډه مو وایي په موږ باندې یمه ټیک وکړو ښه دغه ټورسټ چې کوم سړی وو ډیسټینیشن چې کوم ایکسپرټ دی هغه بیا رکا وکړه دغې خبرې لږ خیال ساتئ